एक्सेस को ओपन कई ब्लैंक डेटाबेस 2007 की और 10 की हमने सारा टेम्पलेट वगैरह तो तैयार टेम्पलेट आती हुई अगर बेल देता सोशियो शोकों में तमाम उम्र को देता न्यू डेटाबेस और मावाला फाइल जुड़ पर डिस्टर्ब बाने तासलमा में शोली कलाकार कभी नो डिस्टर्ब बाने ना या हर जगह फोल्डर जो है कि बस्ता होगा टोल फाइल क्रिएट में वागस्तो उसमें चमा पुरंदा सलवी ची डेटाबेस बता सुता सजियो शोकों में नोटिफिकेशन दी सिंपल शानी और फॉर्म दी आखा से बबिया आगा इंशाल्लाह नो दागुरदा मासरियो सिंगल नोटिफिकेशन दी फॉर्म दी सही शो स्टूडेंट इंफॉर्मेशन या स्टूडेंट एंट्री द पारा न्यू स्टूडेंट राजी दाखी गोरा सेव रिकॉर्ड हुआ खदा रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली सेव शी और एड रिकॉर्ड हुआ नो न्यू रिकॉर्ड बरा शी न्यू रिकॉर्ड के बावजूद सो सलमान में वागस्तो और फादर नेम चेल्सी आगा हमें वागस्तो और जैसे कम एड्रेस ही और मोबाइल नंबर को जो मोबाइल नंबर दी कि नोर को मिलता मख के जनो दलता वदे माला कोर्स डिटेल तो गुरा एरो मा क्लिक करे चिकन सास पकारी आगा तासो क्लिक करे नो दी कोर्स की बिया मा गुरा दी ऑप्शन वर्क डीटी 1 ईयर टोटल कास्ट वगैरह हमें बस रे ऐड करे दा बस ऐड को बिया दिन बस डेट ऑफ बर्थ चिकन क्लिक करता सदल तक सरा जी गुरा वो आइकन राशि आई न तासो गुरी ओ पिक कई और बिया पके चेंजिंग के मतलब ताको करंट डेट तासो रखाई चित्ता सुकम डेटा बेटी बस आगा तासो का पति बन और सी सिंगल क्लिक वखा और आगा तो चेंज का वजह से सिंगल क्लिक कुछ बड़ी बनी और प्राइस वगैरह चिकन सास दा कैम्ब्रिज आधा पे ऑलरेडी मा एड्रेस का मतलब आरियो सरा पल्लाजी मा एड वालो और उग्र मा दई अगर कई सरा कई चिता फोन नंबर दी कि देख रहे दा मदी की मस्करे मज मतलब दा चिता फोन नंबर नहीं ऐड कर दी कि लगा दो सको दी कि मा नंबर और को अर्सा नंबर जिसता सी दा चिकम डिजिट भी कम हो अब हमनारी और ज्यादा हमनारी बस कम से पाकिस्तान की उसकी आबा मूंगा जो उस एड वर्क हम ऑटोमेटिकली सोशो दलता की स्वयं दा आईडी 10 नंबर उस एड हुआ कमा न्यूज वर्क हम ऑटोमेटिक मसीशी पदीस इसके बाद चेंज इंग्लिश को ले पदीस इसके बाद चेंज इंग्लिश जगह दा मा ऑटो वर्क दा मा वर्क जबाई दा पर डिफॉल्ट पर हरियो सरख पर राजी मुदा सिंपल सिंगल उड़ के टेबल ले वसरी उड़ के शर्फाम दे सारे कौन दा मानी हुआ सुनु हम ऑलरेडी सेव खुदा देव क्लोज कई दा मानी हुआ सो दी टेबल दा निकाल के दो तरीके की यो पे राइट क्लिक का डिजाइन व्यू बना सी या तने व्यू न सका व्यू न डिजाइन तवरशा अलत पर की चिकम दे अलत बे लिखली डेटा शीट भी लिख लेके सदा शाने ऑप्शन और के पता 2010 की सही छो दल तमा और कोल एसटीयूडी एंटी स्टूडेंट प्रोफाइल या स्टूडेंट एडमिशन फॉर्म अर्थ चली की या स्टूडेंट इन्फो करो इंफॉर्मेशन या इन्फो बस स्टूडेंट इन्फो दामा ओके को मास्टर टेबल दा गलत की सिशो स्टूडेंट इन्फो मद आईडी की ऑलरेडी डालो मा बके सुलिकल नेम लिखलो दा बस आदा सो वाखलमा टेक्स्ट के वाखलमा सही शो टेक्स्ट में वस्तु फादर नेम में वस्तु और फादर नेम में वस्तु और दाव टेक्स्ट के वाखलमा उस कोर्स के ऊपर अलदमा कोर्स के कोर्स में ऐड करियो समी करियो ऐड करी न्यूरिटी आईटी सीआईटी शॉर्ट कोर्स वगैरह आई तो पर बता सके डेटा टाइप था गोताला मुखरिदा पोस्ट के यूज करता कोर्स लिखी नो अल्तबत मेन लिखी और कचरता है पता है जमा कॉलेज की दादा कोर्स पलावी जी नो खबे तो जी की ऐड कोले से बजा सिर्फ सेलेक्ट कवर ड्रॉप डाउन लिस्ट की लगे जिसे मंगा तो फिल्टर करो उस बाबा नो दल तो बता सके कई दे पर टेक्स्ट ना ले अल्तबलार से लुक अप विजिट बाने मतलब सबने में क्लिक कई लुक अप विजिट बाने से क्लिक करता है डायलॉग बॉक्स रालो आई विल टाइप एंड द वैल्यू ऑफ डेट आई वांट मतलब दी की खपल वैल्यू अचो नो चिकला क्लिक की गना चिकला तो उस तात यो रो के पकार दे मतलब मा तो सिर्फ डेट ही पकार दे सीआईटी उदा भयो रोक राजी और के चलते जिस सरा ड्यूरेशन मतलब वो जिदा सोना टाइम की सोना प्राइस दे राजी अवसर को नतल तक 2 वाखलमा 2 वागसो चिक्लिक में गंदा को दल तसुशु डेटी 1 ईयर सुशु दल तक किताब या सीआईटी चिकम ददा से 6 मंथ सही शो दल तबल पके चुलशी शॉर्ट कोर्स या कोलोड्रा 10 और कोलशी 3 मंथ 100 और कोलशी 3 मंथ दादर जरूर सी जगह 50,000 रुपये के खा
بس دا مې صرف اډ کړ دا ته زیاتول هم دلته ګوره ما 3 واغستو نو 3 مې چې کله دلته کلیک کوم دلته وسره ویلو دغه راشي چې دې کې سرپرایز راځي یا څه دغه مې وسره تر کول شو خیر زه صرف 2 ما اډ کو انټر مې کو بیا نیکسټ پکې اوس دې کې دوه آپشن دي یو دې لیمټ ټو لیست مطلب د لیمټ دا چې کوم تا اډ کړه کول شي او دې کې دا الاو مطلب چې دې نه زدا کلیک کړي دې کې چې کوم تا دا ویلو ورکړي کنه دغه به صرف هغه اډ کول شي او الاو ملټیپلای ویلیو مطلب دې کې ته نور اډ کول شي بیا ورته خو خیر دې تلا نظم چې کله پروجیکټ کوم بیا دې بدی سيزون بیا کوم خو دا ما صرف اوریګل فینیش ته پس ما دلته ګوره خو دلته به تاسو خیال کوئ چې کله تاسو لوک اپ ویزر باندې یو څه وکړئ کنه اب تاسو دلته ډیټا ټایپ څخه کاری اب تاسو را شارټ ټیکسټ شو کی اب تاسو را نه شو کی چې تا لکه بقایته ما نور کې ګوره فار ایگزامپل دلته ما واغستو ډیټ چې ډیټ زوالما نو ډیټ دته ډیټ اینڈ ټایم نو هغه ته سره راځي ایته مخله اخ کله چینج کیږي خو چې کله ته لوک اپ باندې کې نو هغه ته بدا نو دې ته خیال کوي چې تاسو نه سره وایي ما لوک اپ ویزر باندې کوله د لوک اپ ویزر رانو کومه شارټ ټیکس دا به تاسو سره شارټ ټیکس کې هغه اٹیچ کیږي ما پکچر شو پکچر به تاسو غلي اٹیچمنت کې سکی به غلي اٹیچمنت اوس دې کې بالکل اکثر خلک ورکی جیمیل سور کی جیمیل به تاسو لپاره اب ته لینک کې اتا د خپل لینک دا اولډ ابجیکټ جو کی ګورتا سلام کوو میری او ال ای سوري او ال ای ابجیکټ کوم دی تا په 2007 او په 2010 کې دا په پکچر د پر انسرټ کیدو چې څنګه دلته کې اٹیچمنت دی نو دای اوس 2013 او 16 په کې نیو چې سم فرش راځي آی کې دی اٹیچمنت ورکړي نو صحیح شو دلته ما واغسو هایپر لینک ما وایستو دینه پس بیا پکې ډیټ اف برث راځي ډیټ اف برث دې کې بیا ته انډرسکور ورکول شي داسې نو هغه هم ته سوالي ډیټ اینڈ ټایم کې واخلي صحیح شو سر دلته کې د فادر نیم په دې نمبر واغشتو سیم مقدام کټ کړه چې بیا ایډیټ کوم څه لای آپشن شته اواشته ولې بیا واپس دا راشي دی به ډیزاین یو کلیک کې چې ډیزاین یو دغه شان داسې به کولو شي واپس به ځان ټایپ واپس سکی مطلب دا پریکټیس کوم دا ما خیال کړم ای باندې نو وګورئ بشي آسان دلته نم کې ګوره دې کې الته نم کې ډایرکټ کوم چینج شي یو څه دلته مې ټیبل کې راکی دا اوس ما صرف دا انټریو کا صحیح شو زم بتا دو انټری ما پر کافی ده نور بقا ایڈریس وغیرہ بقى خیر ایڈ کا ما ٹیکس کے واسطے اور موبائل نمبر دے کے اشتو موبائل ګوره ما واغسو ټیکس کې سکه مو وشتو ټیکس کې مو وشتو دلته اعلان دی سره پراپرټي کولاویږي جنرال کې نو دلته لیکلي انپوټ ورغیو زوم کولو کوم سیدی کړی دی انپوټ ماسک دا ګوره دا انپوټ ماسک لیکل کنه دا انپوټ ماسک لیکل دی ته خامو کړل ته تاسو خیال وکړئ چې کله ته دې کې کلیک کې نو دی انپوټ ماسک کې نو دلته ګوره ایرو داسې نشانونه وندي داسې درې ډاټ ډاټ کولو شي چې په دې کلیک کې کنه تعالی اوس دا تاسو کوي چې ته د خپل فایل اول سیو کنه بیا به دا پراپرټي نو زه ول سیما او زه سیو کوم چې کله زه سیو کوم نو ماته سره پراپرټي کولو شي دې کې ته نمبر ګوره دا رومبه نمبر چې پون نمبر سلیکټ کې اور نیکسٹ وغه نو دې کې چې مونږ چې د پاکستان کې کوم نمبر یې اسکو ایسر به 0 مونږ نه وخت 0 نه علاوه 345 یا 0 چې کوم ورپسې 311 अब خو 0 په پاسري نه وخت دې کې به کم ډیجیټ چوي او هم دې تعالی نه خلی اور زیات چی अब هم نالي اوس ګور دلته دې ما باندې ما فون نمبر واسو نیکسٹ میکو اور نیکسٹ فینیش اوس دغه داده کې دلته رالو بیا ته کې یو آپشن بلم راځي ډیفالت ویلیو مطلب دا دی چې زمم چې فون نمبر چا دی فارم کې نی اډ کړي هغه انټری مکو مسه ما ته پاکه دا باکس راکی ما ته آپشن راکړي چې تاسو کلی دي تا دا موبایل نمبر دا نه ورکړي نو ویلیو کې وته کلیک کی بیا وته ډاټ کلیک کی نو دلته متصور کی چې بس انټر نمبر یا هغه د نشان په باندې راشي ګور دلته به طالب ایرر درکې دا سیف شو دا ټیبل ما سیف شو ټیبل نه زو سوزم دا خو سمبل دا ټیبل طریقې شو څه شو ټیبل طریقې شو اوس تاسو له ما ویل چې دریم کار دی کیسه شي دی دریم کار دی کې فارم کریټ کول دي څه شي دی فارم کریټ کول دي نو فارم کریټ چې کله تاسو ټیبل کریټ شي دلته براشي بقای ایریا به دا شامل لینکی کریټ ته زلاله ما په کریټ کې ماته مختلف قسم آپشن راځي ګور ټیبل راځي
और क्वेरी राजी फॉर्म माता मुख्तलिफ राजी गोरा ब्लैंक फॉर्म दे डिजाइन फॉर्म दे और फॉर्म विजिट ते बिया दिकम फॉर्म दी खुद से कम फॉर्म मानकार कोम अगनन पज फॉर्म विजिट मानकार कोम बकायदा प्रोजेक्ट की दा टूल यो यूज कोम सही शो रिपोर्ट पम राजी रिपोर्ट से पारे उसकी रिपोर्ट को उसको फॉर एग्जांपल माता यो लिस्ट स्टूडेंट या 50 स्टूडेंट दी मासरी ड्यूटी वाला और माला प्रिंसिपल जिमल 50 कसानो डेटा टूल लगा का जैसे फिसुन नजर से नुता चिकल एंट्री कड़ी भी नो आगा बताला रिपोर्ट की चिकल तो रिपोर्ट बने के लेकिन ताला बदल टूल अगर सलाशी नु ब्यादी की बता से फार्मूले बता से ब्या जुए मा चिता से ब्या डेट वाइज दर की चिता चला द ड्रीम मैच नु तो और की दरुंबी मैच और द मैच द ड्रीम मैच पकारे नु तो एक दरुंबी मैच ना 2 ड्रीम मैच अब सिर्फ ताला लगा दर अब बेटा से जुए हम सो उससे कंफ्यूज को ना सिर्फ से ताला टेबल में जोड़ को टेबल लपस द फॉर्म जोड़ो फॉर्म विजिट बने फॉर्म मुख्तलिफ फॉर्म दी मजर क्वेरी तलाना जमा क्वेरी राजी बमखली नुसशो उस कदा यो एरो क्लिक की यो बदलता राजी और कचवे चिन्ना जमा दा टूल फील्ड पका दी कम चिमा दी टेबल दा आगा फील्ड दिगा ना कम चिमा दी टेबल की ऐड करी से की ऐड करी तो टेबल की कचरता सर तो 3 टेबल दी की बता से मराजी चिता ता 3 टेबल दी की भी ता जुड़कड़ी भी प्रोजेक्ट के राजी बा नो आदरी और नो डेट आखले बसन वाली यो बकलिक के नो कहता आई खपल रिलेशन नहीं जुड़ बने की दा ब्या नो अजरा मासर सूटेबल दगरा स्टूडेंट इन्फो तो क्लिक दे मो डबल क्लिक को और नेक्स्ट सही शो दा टूल असी गड वडरा दो दबो उजान दा एडजस्ट की या दा प्रीदा विजिट बाने मकवा दबो डिलीट की और फॉर्म सबाने वो की क्लिक पर की क्लियर तबल आरसी डिजाइन बाने वाला आरसी सबो के डिजाइन पर क्लिक की ची डिजाइन कल क्लिक की तला ब्लैंक फॉर्म दा सराशी वो सर से प्रॉपर्टी में कोलोशी दा कंट्रोल बटन दी दा बता सलावे चिकल तासु करे 8 एग्जिस्टिंग फील्ड्स दा चिकल करे दा बता सरल तकी ऑटोमेटिकली खुदा सुबह उस दाडे बदल डेटा सिंग एंटर कवई अल त खुद सिंग में वो डायरेक्ट एंटर शो दिल त बता सु फॉर्म डिजाइन की सिंग एंटर को आगावा दिल तसलीकली शो ऑल टेबल सीरिकली शो ऑल टेबल तक क्लिक कई नुस्तासु अख टेबल दलता क्रिएट शो नु दलता बदी बन सिंगल क्लिक वखा स्टा टूल फील्ड दलता ऐड शो उस सही जमा फील्ड दलता ऐड शो दलता बेसन करावल कम फील्ड चिस्ता दलता रिक्वायर्ड दी परफॉर्म बानी सबानी फॉर्म बानी स्टा रिक्वायर्ड दी अब डबल क्लिक वखा ऑटोमेटिक बागा से कीगी अल दबा एडजस्ट की पिक्चर सरदा दुदरी उमदा सिराजी उदेवानी कंफ्यूज की मध्ये मसला नहीं दा डबल क्लिक का पदेवानी डबल क्लिक टूल ऐड शू करा दा टूल ऐड शू द देवा क्रॉस को उस दस कुमा जमा का डेटा टूल दा दकी उस दा टूल सेलेक्ट वाखल दासी टूल सेलेक्ट मुआगसो देवदान तो सेंटर बने दासी एटीएस की फॉर्मेटिंग टूल आगासी जिसिंग तासु कम सॉर्ट की सही है दल तना बदासी द पिक्चर दिना उचत की पिक्चर बा शेयर ता इस्तेमाल लगे नु दल तना बदा से रवाखली दे बदलता कल चिता से दल तना दा कर दो थोड़े उसे गुरजी कचरी दल तना दा उचत के नो बस सिर्फ आखियो कदे दे डिलीट हम के नो समझसा नुकसान नहीं गया सही शो कोई भी कहना चिले पे आवाज का उस ज डिजाइन को दल तना क्लिक वालो दी जेबानी पदी एरिया में सो क्लिक में वाली मा सब फॉर्मेट को लोशी दल तना बजता यो कलर पिक कम फॉर एग्जांपल मादा कलर वा से ज्यादा बदल भी राजी लाइट कलर में सही शो दिन पस दी तब से कलर बदलो ता बस सेलेक्ट दासी वाली माउस पर क्लिक नहीं वाली भी सिर्फ दासी ड्रैग करा ड्रैग के बाद से टूल सिलेक्शन में जाओ सो देखिए बस सिर्फ दा एज सिर्फ सेलेक्ट वाली चार से ना सेलेक्ट दा एरिया था सेलेक्ट कम चिदा कलर दा ये लोगों की राशि का ना लाइट नु ददी मतलब दा उस दा सेलेक्ट नहीं नु दी तो उसको का प्रॉपर्टी बदी बने अप्लाई का ओके का कलर दना व्हाइट का दस तासो द बैक फिल कलर दे बैकग्राउंड निकल न दो पूरा और दना बोर्ड का नुमा बोर्ड उस दा करे कुमा नु दा बदासी क्लिक की दे तम सु का फॉर्मेट अप्लाई के बदी बने व्हाइट वाला बोर्ड वाला उस दिन दा जीमेल ज्यादा दा स्पेस ले कम दे मासरी दो दिख सरुक तो सिनुमुरा बकराजी चुस मा नुमु को तो मोहम्मद शाहजेब अली खान तुम नबी नु खुदी किने राजी पर बस के द सेलेक्ट टूल करना तो बसो की दी यो कलच दा माउस दा कर्सर दा पदी बन के दी नु दा एरो गुंदरा शी द्वार तरफ उदई निशान दे माउस पकड़े कुन सी और सुमर ताला पूरी आगा पकारी आगा तड्रे करासी उस दायो मान अलविश दायो तो दे बकले की दे लोगों की टूल सेलेक्ट टूल बने सेलेक्ट की वापस पर बार क्लिक वाली पदियो बने बस क्लिक वाले उस गुरा उस मासरी दायो क्लिक थे
نو دې ما داسې تقریبا آی تھنک چې دومره راوست پکچر می سیټ دلته اوس دلته لیکم سټوډنټ پروفایل نو زه به دلته څنګه لیکم ما خو د پر الته دغه نه دی شته ډیزاین ته بلار شي په ډیزاین کې ما سره کنټرولز کې مختلف قسم آپشن دی یو به کوم نو دې کې ما سره یې زبا ټیکسټ باکس سبا واخلم دویم نمبر ټیکسټ باکس واخلم دلته وګوره یو ډبیا مونږ ته اے بي لیکلو پلس نشان دی دا مانه تاسو کوي چې ساده ټیکسټ باکس څونه پکار دی چې څونه بوتل پکاري هغه نو ډریک کدا سي فار ایگزامپل ماوس پر لیفت نیولې وي او ډریک کا دلته نه ګوره دا دې ډیلیټ کولم شي اور دې کې تاسو کا دې کې ویلیو ورکول شي مطلب بولی کول سي ام دې کې به دا حسابي چې ته بیا یو دا چې ټیکسټ باکس چې کوم دی ما سره دا دې کې به هر یو ټیم دا بلی کې باغ آیا چې کله ته نیو فایل کړو دې کې به دا اډ کې نو ته بس کې ته دا کلیک والی دا به ډیلیټ کی اور دې نه پس پتا لیبل واخلي لیبل کلیک کدا چې تا یو جلدی کې سی انټریو کا مولکول سی ام بی آر آی डी جی ای کیمبرج سپیلنگ جی ای کیمبرج آئی این ایس टी आई टी यू इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी वही की भी उस क्लिक का डिजाइनिंग वर्क मगा से क्लिक में वागस्तो फॉर्मेट ना अप्लाई कलर फॉन्ट ज्यादा वीडियो तो नगोर दादा ज्यादा कदा से स्टाइल क्लिक का पदी बाने सेंटर तरा वाला सही शो स्टाइल त लोगों के साइज 20 में वागस्तो दा बुस्ते की दासी 20 जाती की उसो और बोल्ड में वाली वही की भी कहना चलो कोई आवाज का वखा दामा बस सिंपल तो मटे नो डिजाइन न कोमा कंफ्यूज की बकी بیا اکثر دې کې داسې الته کتا سلمہ خیال کنو هغه کتا سلمہ شو کول هغه دې کې بل ډیزاین ګوردا به بهر کلیک کړل کلیک کو اوس په واپس ډیزاین تلار شي ډیزاین کنټرولز دی کنټرول کې دا نور بٹن کو دا ریکټینګل ساده ریکټینګل نو دا ټول بدل سټپ بای سټپ کوم بیا کنټرول نو کلیک په کو اور ما سره باکس رالو اوس تعالی و چې دا ریکټینګل کې څومره ډیزاین دی ما فار ایگزامپل دومره واغستو اور دلته وګوره فارمیټ کولو شو د سوال پشان دی शेप मतलब چې دا کوم ډیزاین ما کله ګورې ته کلر وکي فیل کلر मतलब چې دا ټول کلر واخلي मतलब ګور ما دي کې دیلا دا کلر وګوره څه شو زماغه لیکي ټول کې بشو دې د پاسه پر رائټ کلیک کی الته فرنٹ اینڈ بیک دلته پوزیشن دلار شي پوزیشن نه پس بلار شي سینډ ټو بیک باندې کلیک کنو اوس شي اوس زمیم چې د دې ډیزاین ماته د دې د آوټلاین ښکاری کنه د دې کلر دی بدل شي دا د لګ زیات شي نو شیپ آوټلاین دا کلیک کا چې دلته لاندې راشي دا وګوره دلته ستاسو سره بیا ډیزاین کې کلیک کا اور کلر ولا سو کا یو کلر ولا دلته نه ډیفاین کا بس سمپل دا کټن ستاسو دا ډیزاین شو آی کی بٹن ما جوړ کړو سم جوړ کړو بٹن لپاره وګوره دوه ایریا دلته لاندې جوړ شي دلته سره زدلته بٹن جوړم بٹن څه شي دا اوس وګوره کنټرول اس کو مله د پوس کای فارم مور کو STUDENT स्टूडेंट फॉर्म एंट्री फॉर्म या फॉर्म सही शो ओके मेको उग्र मा सर दलता टेबल ही राव यो फॉर्म राव बस जैसे का क्लोज कर की सा खत्म शो उस चीज डबल क्लिक को माता एंट्री फॉर्म कोलावी एंट्री फॉर्म कोलाई की मा फॉर एग्जांपल दी कोर को अलीम वर को प्लान वर को सेट बुलमी वर को कोर्स में सवर को कोर्स में दौगर माला का शौकी डेट में वर्क करना उस डेट के क्लिक कम दलता माता सिंबल रासी अगर ख्याल गई सिंबल बानी ची कला क्लिक कइता न तपूस का करंट डेट वर्क है और कना मखने रस्तुने नुमा पदी बानी करंट डेट वर्क समय वर्क करंट डेट मतलब उसने चिकम स्टार्ट लैपटॉप के डेट पे कहा गलती कार्य विस्तार तबा अखरे दका चिकम दलता तासला शौकी ओ दलता जीमेल दे जीमेल मा दलता वर्क गोरा सही शो दलता जैसे कला कल उस डेट ऑफ बर्थ राजी सराजी डेट ऑफ बर्थ राजी पर डेट ऑफ बर्थ माने कला तो क्लिक की ना नो उस दी के फॉर एग्जांपल मादा क्लिक को जमा 2000 किस तरह डेट ऑफ बर्थ न दे नो दी के को दा ब्लिंकिंग दा खकारी कना दा ब्लिंक खकारी तो ग्राम जगह पकी ब्लिंक कई दा बसो की एड्रेस पकी स्टा च कम डेट ऑफ बर्थ 92 दलता उस दी के क्लिक वखी दा हम एड्रेस की दलता दस्ता सो मंथ
سیکنډ والا ستاسو من دا ستاسو ډے 02 دا بیا پکې چینج کیږي مو چې تاسو له باقاعده وخی چې منت وي تاسو له بدل تخی چې دا سوه میاشت جنوري د فروری د مارچ څخه به تاسو بیا مخکې دلته اوس ایډرس ما ورکو صحیح شو اور انٹر موبائل نمبر تو التمالی کرو کنه دلته مولي ګل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 انټر مکو دا اوس ګوره کنټرول الټ دا کا نو دی باندې ګوره سیف آپشن وخه اوس مالا سره کوي ایرر راکړي چې تاسو سورکل نمبر تاسو زیاتی نو دی کې بتا سوچ کلا نمبر په فکس ورکوي اوس دی کې څه چینج کوم دا معنی غلط شي دی کې واپس څه چینج کوم واپس پسو کې دی د پاسه پر رائټ کلیک کی ډیزاین ویو ته بلار شي څه ته بلار شي ډیزاین ویو ته بلار شي اوکے بکی دلته نه دی نو دا ایرس کوم صحیح شو ډیزاین ویو ته وسترالو نو ټیبل وکړو کې ټیبل بم سکه ډیزاین ویو واخلې الته نس شو موبایل نمبر ما ساغستو ای باندې ما انپوټ ماس کاغذ دلته نه بدل سکی دلته نه مده کلیک ختم بکی اور دا بم دلته نه ختم کی دلته بس ساده سوخي انپوټ ماس کې بدلته نه کلیک اور دلته نو صرف فون نمبر انٹر نیکسٹ فینش کنټرول ایسی کا اوس پدې کې یو کار خیال کوي اوس پتا چله دا مغ راځي نو دا فیلډ نه دا فیلډ دا اوس ګره دلته اوس راځي 1 2 3 ما چې نمبر تاسو کوم نمبر کنا اوس زیات انسی به تاسو نه لري دا ګره چې کم زور کوم ګره او زه سیف کوم ما دا ایرر راکړي چې انپوټ ماستا فون نمبر چې کوم دی انټر هغه غلط دی نو دلته یو نمبر پکې کم دی ما فار ایگزامپل بل واغسو اوس چې سیف ورکم نو اتوماتیکلی څه شو ریکارډ ستا یو سیف شو اوس باندې نیو واغستو آیډي یو ده کنه نیو می واغستو اوس بل نوم ما دلته وښتو واغستو صحیح شو دلته نه کورس په سلیکټ کړئ اوس ما سی آی ټي واغستو دي دا کرنٹ ډیټ واخلئ ایڈمیشن ډیټ ته خلک ډیټ نه لیکي ایڈمیشن ډیټ باندې ته لیکي ما صرف ډیټ لیکل خو تاسو ایڈمیشن جیمیل چې ورکه یا هر څه ورکه نو موبایل نمبر ورکو موبایل نمبر ما دي کی مطلب لګول چې دا تاسو خامخا اوس دا هم سیف کو دا اوس سیف شو او دا ریکارډ چرته لاړو دا ما کلوز کو ستا ریکارډ به دي ټیبل دا اتوماتیک راځي ور دوه ریکارډونه ما سیف کړه علي په نومانی توحید په نومانی اوس دې کې ګوره دلته واپس دو دې ما کلو کو دې کې ما پکچرونه لګول علي سره ایر شمانه دوباره سے چرګه پدی باندې کلیک هوا دلته ودا منیج اٹیچمنٹ رالو کلیک کا پدی باندې خدا به ال راضی چې تا پټو کې اٹیچمنٹ اغسته یا او ال ای دی اغسته نو ایډ به واخلي پکچر چې ستا کمزې کې پروتي الته پکچر ورکا اور اوکے کا تاسو پکچر پدی باندې ایډ شو واپس په پیسو خامخا وخی سیو دی پیوالو نو تاسو اگر ریکارډ اگر اوس الته تاسو له جما هغه شو کو تاسو چې وایي چې کله ټیبل کوم دا مال یو بل باکس کوي پاپ اپ مطلب نو دی باندې پر رائټ کلیک کی ډیزاین ویو ته بلار شي چې کله ډیزاین ویو ته لار شي اډ ایگزیکټینګ فیلډ دی دلته نه ګوره اډ ایگزیکټینګ او پراپرټی شیټ نو دی باندې چې واخلي نو دی کلیک کلی دلته فارم سلیکټ ولې ځکه چې دا ما سره فارم دی او دا فارم زه فل سکرین راولم نو چې فارم فل سکرین راولي نو فارم زما سلیکټ کنه وایي کې فارم میں سلیکٹ دلته ګورم دلته هم ته فارم سلیکټ دی کې ګورم مختلف بل سلیکټ وي نو ته هغه فارم سلیکټ واخلي او دلته به ادر واخلي سبا واخلي ادر کلیک له پاپ اپ دا نو لیکلې ته به دا یس کی کنټرول اس کا دلته کلوز کا دیم کلوز کا او چې کله زه ډبل کلیک کوم تاسو سره سي یو بل ډایلاګ باکس کولای خو دې کې به اوس خیال کوئ چې دې کې وزن ته بٹنز وړي صحیح شو نیو ریکارډ واخلا نو نیو ریکارډ د پر دې کې اوس بٹن څنګه جوړي اخیری کمانډ کومه بالکل چې کوم ډیټ ټیبل دلته تاسو کلیک کړئ دا پاپ اپ پیدا کوي که تاسو رمنو داسې د نشپک ټیبل وي په هر یو خپل کلیک کړئ او تاسو به ډیټابیس کې راشي چې څنګه کلیک شو په دې باندې اوس دې باندې زه بٹن واپس جوړم کلم چې تاسو یو شی کریټ کو واپس پکار کوي نو آی باندې به کلیک کې رائټ کلیک ډیزاین ویو بخامخا کله چې تاسو ډیزاین ویو والی نو مطلب چې تاسو دې کې نور چینجینګ او نور ایډیټینګ زه په دې کې سکوما یو دو بٹن دلته جوړم سیو او نیو ریکارډ نور بکای بکې نظم مخکې نو دلته دا وګور دا بٹن دا تخکاری دا یو بٹن چې دې باندې تاسو کلیک کړئ دا بٹن نو تاسو یو باکس وند راشي دا وګوره او وسري یو پلس نشانی نو چې کوم ځای بٹن جوړه الته سنگل کلیک وکړه اوس تاسو یو بل پراپرټی کولو شي کمانډ بٹن وزټ
اوس تا د پوس کوي چې تا دا کوم بټن کلیک کا جوړه کا دا تاسو له سره پر پکار ده فایند لپاره جوړې بل نیکسټ ریکارډ لپاره چې که زه وته هم چې نه ما د ریکارډ دغه په توګه د چکه زه ځان ته 8 نیو ریکارډ لپاره ځاخلم نو ته با کلیک کو پدې باندې نیکسټ مې کو دې لته بٹن راولې ک آیکن دا کر آیکن په لګول شي خو زه هم چې نه ټیکسټ راشي اور دته د سره راشي نیو بس صرف نیو دی راشي نو نیکسټ کا اور فinish کا د سره نیو واپس په بل بٹن واخلي دوباره بیا کلیک کی اوس ځم چې مال سیف راشي واپس پر ریکارډ ګوري دي کې بس سیف بٹن نه ګوري نو ریکارډ کې به کلیک کی اور سیف ریکارډ نیکسټ په والی دلته سیف ریکارډ په ځای بس صرف سیف لیکل صحیح شو کوئی نیکسٹ فinish هغه باندې سیف رالو اوس یو پرنٹ کمانډ د پاره یو بٹن جوړوم چې پرنٹ کمانډ کلیک کا اور کلیک دلته والو دلته پرنٹ د پاره کم د دې کې اوس ګوري پرنٹ ریکارډ نو اوس نیکسٹ دی باندې زه کومه آیکن لګوم دا آیکن ښکار کنه دا آیکن ډاونلوډ کولم شي بیا به زوم شي دا ته براوز کول شي دا ګول ته براوز کوي تاسو چې دا فایل پروت کنه نو اب بیا کولم شي باندې ما فinish کړو ګوره ما سره آیکن نه اوس ګوره ما کنټرول اس کو واپس دینه لاړم ډبل کلیک مې کو اوس دلته دا ریکارډ ما سره سګيږي دا ز بلینک کوم واپس نیو انټری کو بل سټوډنټ نه ورالو په دې نیو باندې کلیک کس شو مطلب بلینک شو دلته موري کولو کامران سوري کولو جلیل مولي کولو د چې کوم کورس دی د کورس ما اوس کول راوغسته د ډیټ چې کوم دی کرنٹ ډیټ ما ټوډے واغستو جیمیل پرې دا خو موبایل نمبر کې د دې کې نو ورکې نو دې ګورې نه سیو کیږي ځکه چې الته ډیفالت کې ورکړل چې موبایل نمبر دوی نو موبایل نمبر به تاسو کې 0 بنو وخی سبنه وخی 0 بنو وخی اوس فار ایگزامپل دا دی نو تاسو چې کوم نمبر بیا اخته نمبر به بیا تاسو ورکړي اور سیف ریکارډ بیا یا پرنٹ وخی سیو می کو نو یا بٹن ته پکچر لګي ایڈ पिक्चर इंसर्ट का और ओके पिक्चर सेफ रिकॉर्ड में वालू प्रिंट रिकॉर्ड पर प्रिंट हुआ तासे प्रिंटर टक और का बस प्रिंट कुछ कलर प्रिंटर भी कलर सर ब्लैक एंड व्हाइट ही नुगा तो ब्लैक एंड व्हाइट दार से जोड़े कुछ पति बनी दायो सिंगल डेटा एंट्री फॉर्म सिर्फ यो फॉर्म पर जोड़ गई दोबारा रिवीजन जर को